اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. زما ډاکټر فاروق نوم دی. پښتنو تاسو غټه ویډیو نه اورئ، نه ور کوټي ویډیو اورئ او نه په دې خبرو عمل وکړو. خدای ته وګورئ، زه ستاسو د صحت په بیمارو او په تکلیفونو ته خبره کوم. یعنی یو خدا وپیژنئ چې بیماری څه دي او تکلیفونو کې څه فرق دی. یعنی مری خراب شوه، تبه راځي، وجود دړ کوي، د وجود دړ او تبه چې د بیماری نه دا تکلیف دی. اصل بیماری مری خرابېدل دي. مری ولې خرابېږي؟ زړه ټیک ولې کېږي؟ شوګر ولې کېږي؟ ټینشن ولې کېږي؟ ګردو کې کاڼې ولې راځي؟ سړی ته غوسه ولې ورځي؟ وهم بیماری ولې راځي؟ سوچونه سړی ول کوي، ولې خوب نه ورځي؟ ولې تخته خیږي او سپینېږي څنګه چې زمانه شته؟ ولې بیا بیماری نه ښکېږي؟ یعنی سمپل دا ده چې بیماری هغه ته وایي چې راشي او علاج یې وشي او ښه شي بس. لکه پخوا به چې څنګه شعر یې راغی، یا به ماشومان مړه شو یا به ښه شو. لکه د زړه اټیک اوس بیماری ده. یعنی د زړه اټیک ولې راغی؟ شوګر نه ختمیږي، شوګر بیماری ده. شوګر ولې راغی؟ د ملا دا مهرې چې یو بل څه ولګي فیوژن ته وایي، نو دا بیا نه ټیکیږي. د ملا دړ ولې راځي؟ جوړونو د هډوکو دا د جوړونو د هډوکي چې یو بل څه ولګېږي نو بیا دا نه ټیکیږي. نو د استیوترایټس ته وایي. د وجود ولې دړ راځي؟ ولې سړی ستړی کیږي؟ ولې یعنی بیماری اصل کې دا ده چې محمد صلی الله علیه وسلم وایي چې د هرې بیماری علاج ته بغیر د مرګ نه. او انګریز هم وایي، نو ځکه زموږ نه انګریزانو زمنګ نه خبرې نقل کړي دي. هغه به تاسو نن واوري. او قرآن او حدیث کې غوښه بندول نه دي پکار. من سلواوه د یاد خوراکونو هغه بني اسرائیلو انکار چرته نه وی کړی او جمعواري نه وی شروع کړی. نه به اوس د ویټامن ډي خبرې وي، او نه به د کیلشیم خبرې وي، او نه به د کرونې خبرې وي، او نه به د شوګر خبرې وي، او نه به کینسر وي. او بیا والا الذین هادو حرمنا کل لذی ظفر من البکر ولنم هر صورت انام سوی. زما الفاظ خو غلط دي. دلته پاکستان کې به وایي غوښه مه خوره، چربي مه خوره. او سړی زار وخوري څه دپاره جوړ شوی؟ د قرآن سوی. او بیا صورت کاف ولسم نمبر یاد دی چې اصحاب کاف 309 کاله یا 300 کاله په غار کې فراتو په شمسی قمری، او د غار یوه خوله شمال ته و بله جنوب ته، کوچه ته وي مغرب ته، د دې غار خوله وي. نو دا سوزیدل دا د الله خپل کمال و. او دا حدیث دی چې کله تاسو نارینه ګرځئ نو لاندې دا پړکی به نلک یو سپخ بره به دا پوستکی بیری په نارینه وکي. او بیا تاسو لږ سوچ خو وکړئ پښتنو، ځکه چې ټول مسلمانان چې دي، چې چېرته مسلمان دی نو بیمار دی. مېږ هغه میچونه تاسو نه لیدل؟ ټول انګریزان څنګه په شارجه کې، او پښتانه څنګه، او مسلمانان او پاکستان ټول به راورېدل او خولې وي. نو بیا تاسو دا سوچ وکړئ چې دا نور الله ولې پیدا کړی؟ د دې نور د وجې نه خو دنیا آباده ده. که دا نور نه نو دنیا خو به ختم شي. او بیا چېرته دا سوچ کړی چې دا نور د دې مشرق نه راخیږي او مغرب ته پریوځي؟ نو په دې کې خو به څه چلی که نه؟ ځکه چې د ټولې دنیا دپاره پکار دی. دا خو د الله تعالی نور دی، د الله تعالی اسمان دی، او سپوږمۍ ده، او ستوري د هر چا دي. د کافرو دپاره هم دي، او د مسلمانانو دپاره هم دي. نو لږ سوچ وکړئ بیا چې کله دې نور ته اوس دا شیشې پرتې دي، نو دا شیشې څنګه رڼاګانې پیدا کوي؟ او خیر، تاسو ته لږ خندام پکار ده. زموږ ټول خلک کې میګنیشیم کم دي، خپه خپه دي. نو زه خو وایم ګنې چې دا ویټامن ډي دا نور چې دی د دې ګاډو دپاره هم ضروري دی. خو تاسو سوچ وکړئ په دې اوړي کې ګاډي سټارټ کیږي او په جمی کې نه سټارټ کیږي. نو تاسو زه شارټ کټ راځم، هډوکي رانه د ار خراب شو، اټیکونه وشو. په ملاکنډ ډیویژن کې اوس هم لا خلک بیماران شته. یعنی بیماری دې ته وایي چې اټیک ولې راځي، شوګر ولې راځي، د ملا دړ ولې راځي، جوړونه ولې، ماشومان ولې په هسپتال کې، خلک ولې ګوري په هر تکلیف پسې، خلک ولې ګوري؟ دا خو دې سي د زړه اټیک له د اټیک درو، ملا دړ له د ملا د دړ ګولۍ، او چا کې سټینټونه لګول، او سر دړ له د سر ګولۍ، او ټوخي له د ټوخي ګولۍ، او الرژي له د الرژي ګولۍ. بای الرژي ولې راځي، اټیک ولې راځي، سړی ښه کیږي ولې نه؟ دوایي خوره، بیا په پنډونو پریزونه کوه، او پاکستان کې څوک مخه کېږه. کله تاسو په سرحد مسله نه ده، پنجاب کې هم دا حال دی، په سند کې هم دا حال دی، په کوټه کې هم دا حال دی، افغانستان کې هم دا حال دی، په سعودي کې هم دا حال. او انګریزان منډې وایي. او بیا تاسو لږ سوچ وکړئ، لږ سوچ وکړئ چې تاسو هغه ټریکټر نه و، او د اوبو مشین نه و، او دا موبایل نه و، نو خلکو څه کار کاو، چرته کار کاو، او څه بیماری وي، څومره هسپتالونه وو، څومره طبیبانو، څومره ډاکټرانو، څومره حکیمانو، او څومره کلینیکونه وو، څومره پکې سټورونه وو، څومره پکې گنجیانو، څومره پکې ورانو، څومره راولېدل، څومره پکې شلانو، او څومره وفادارو، او
خلق څنګه پرار پلار باندې روانو، څوک کاږه واږه وو کو نه سیده به روانو، او که څوک په امسا به ګرځېدل او که نه ریښتی څنګه وو، او که څوک پکې زما په شان ګنجیان وو، او که څوک هغه جوړونو کې بیا اوبه څکلې، نو څومره مالونه وران وو، څومره انسانان وران وو. کله چې جوړونه وران شو نو جوړونه پکې وران شو، کورونه پکې وران شو، جوړونه ولا وران کړل، خلک پکې وران شو، او ټول خلک بار روان شو. څوک به په وینچونو کې ډوبیږي، خویندې بې جوړیږي، ځکه چې ځینو خبرو نو شعر و شاعري هم جوړیږي. نو تاسو لږ سوچ وکړئ چې هغه انګریز کله کوچ موږ له ورکړي وو. زه ته لږ دا ویټامین ډي هیسټري وایم. دا ویټامین دی، دا هارمون دی، یعنی شپږ شلی کاله مخکې. نو هغه انګریز چې کله کوچ موږ له ورکړو، د موږ نظر کمو، نظر یې هم ښه شو او طاقت پکې راغی. ډي انګریز لیبل کې دي کې فیټ سالوبل ویټامین اے دی. ویټامین دوه قسمونه، یو د خوټ کېدلو څخه خرابېږي، یو نه خرابېږي. بیا چې کله دا کوچ خوټ کولو بیرته دی موږ له ورکړو، نو د موږ نظر ختم شو، طاقت پکې باقي وو. نو ډي انګریز وویل چې نه، دا سبسټانس ډي دی. بیا جرمنیانو نه منل، جګړې شروع شوې. څنګه چې د 2015 نه زه لګیم او نن هغه دی 25 تاریخ جون 2021 دی. نو بیا بل انګریز راغی، ول فنډاس هغه به د موږ له کوچ ورکول او د غرمو ته به یې کینول، دا مکې به هم ښه کېدلې، دا خاتم به کې راغی. خو د مالونو ډاکټر نه تجربه یاده کړې وه، د مالونو ډاکټرو نه هغه به دا بزې چې وي د بزوله به یو جوار ورکول، بل ګلو وربش، بل غنم. نو کومو بزو به چې د جوار خوړل نو دا طاقتور وي، عمر یې ډېر. کومو به چې د وربش خوړې دا په دې منځ کې وو. چا به چې د امریکنۍ خوراک خوړ، د غرمو غنمو ته امریکنۍ خوراک وي، نو دا بزې به جلتې مړې کېدې او کمزورې وي. ډې انګریز دا تجربه د دې نه یاده کړې وه چې هغه نه پیاده چې دا مږې د دې غرمو سکوي شي کو کوچ سه. بیا د خلکو انسانانو هم دا شی شروع کړو، غوړي به خوړل او د غرمو ته به کېناستل. نو بیا ورته سمارټ ویټامین کړو. بیا په دې 2005 کې ورله نوم بدل کړو چې وایي دا سیکوسټیرایډ هارمون دی. سیکوسټیرایډ هارمون دی، یعنې چې په بدن کې خواړو کې جوړی جوړی، خو په وجود کې داسې سیل نشته چې د دې پې دوباره ریسپټر نشته. نو شارټ کټ ته زما دې تاسو ځان سریپ بیا کوي، ځکه چې بیا سړی انسان شپاړس کاله ته ورسي، نو د هډوکو کلکېدل ډینسټي دا په ختمېدلو شي. یو پیسه د هډوکو کلکوالی ختم شي، سړو شپږ ګونه د زنانو. بیا چې سړی دېرش کال ته ورسي، نو دولس پیسه د هډوکو کلکوالی ختم شي، سړو او شپږش ګونه د زنانو. یعنې د هډوکو کلکوالی دې ته وایي لکه د ډېرو ونو د لاندې چې یوه ونه پاتې شي. نو هغه هډوکی نه لوړېږي نه موټه کېږي، هغه ونه نه لوړېږي او نه موټه کېږي. بیا چې 1500 کال د زنانه یا د نارینه جوړه شي او نارینه 1500 کال ته ورسي، نو آستیوپوروسیس شروع شي، د هډوکو ورستېدل ورته وایي. او چې کومو زنانو کې دا هارمون ډي کمی، نو د 60 نه وخت د شپېته پیسه، د شپېته نه وخت 80 پیسه خودو ماشومان هسپتال کې. تاسو لږ سوچ وکړئ چې نن سبا ماشومان چرته کېدل، او کله چې ټریکټر نه و، د اوبو ماشین نه چرته کېدل، او چا کې چې پوره نو څلور سوه ګونه چانس چې ماشوم په کور کې کېږي. بیا ماشوم کور کې پیدا شو، هسپتال کې پیدا شو، مور ده، کافر ماشوم دی، مسلمان ماشوم دی، کافره مور ده، مسلمانه مور ده، په لندن کې ده، په جرمنی، په ټولې دنیا خبر پک. ځکه چې زمونږ کلینک ته مرګره کې دی، نو دا ریسرچ سنټر دی. یعنی دا ریسرچ سنټر دی ته وایي چې د نور نکېناستلو د وجې نه کمی بیماری راځي، دا ولې راځي؟ ځکه دلته قدرتي علاج دی. ابن سینا اول طبیب وو او بیا پښتون دی. تاسو وګورئ چې پښتون خبره به پکې راشي. نو بیا خلک ماشوم له پکن نو د مور په شودو کې یو هارمون ډي او یو فولیک اسید د ماشوم چرته په دنیا کې ضرورت نشي پوره کولی. نو خلک ماشوم له پکن اټی کې 2 لک یونټ ویټامین ډي ستنو کې، بیا په شل ورځ کې وا یا په دېرش ورځ کې، بیا چې کله 15 میاشتو ورسي، نو بار یو تنظیم د انټرنیشنل لایټ اسوسیشن چې دې ماشوم به لاندې دا پړکې هره ورځ 15 انچه تودو غرمو ته کاره کوي د بوړي. بیا چې 15 میاشتو ورسي، نو 10 انچه پوستکې کاره کول لاندې د تودو غرمو ته. بیا چې د 3 کال نه ورسي، 80 کال ته، نو بیا خو هغه انګریزان دي الټه خبرې کوي چې تک تور خلک ټول وجود او تک سپین خلک 15 خو مخ په کور کې چې دا لاسې او مټې په دې مانی یو شل دېرش منټه نور ولګي. نو بیا د الله تعالی دا ټول نور راشي او په دې پوستکو باندې ولګېږي. نو زه دې ته راځم الله. نو دا په دې نور کې شواګانې دي، یو اے دي، یو بی دي، یو سی دي. نو دا اے شواګانې خطرناکې دي، د پاکستان کې په سارو مازیګر کې، او دلته ډېر خلکو چې د نور نه کینسر کېږي. نو تاسو نور هم سوچ وکړئ چې ډېر سولېخ کاله مخکې په پاکستان کې څومره خلکو ته کینسر وو. لږ دا سوچ هم وکړئ چې څومره خلکو ته کینسر وو. لږ دا سوچ وکړئ چې د نور نه څومره کینسري شوي. خدای بندگان اسیم ځان تباه و برباد کو، د نور څه دپاره دی؟ لږ سوچ وکړئ په خوا چې خلکو څه کار کوو، سی خوړل چې کله ټریکټر نو خلکو څه کار کوو، چرته کار کوو.
چې ابو ساړې تر له غوړی خور او خزو به ډنګو جامین زلی او وړو به خاورو کې لوبي کوي ها نو دا ايش واګن شي دا خطرناک دي بي د بستي د بهتريني د فریکوئنسي 400 د پاکستان کې سارو مازیګر کې او غریبا ما به تاسو هم زده علماونه کوم زیات به شونه د علماونه کوم ځکه چې مازیګر نور وای خنۍ او یو سی شواګانی د کنټروورسي دي د درې ول د الټرا وایلټ بي ریزوین د بي شواګانی راشي په دې پوسټ کې ولګي او په دې پوسټو کې چربي 7 ډای هایډرو کولیسټرول ته وای او په دې پوسټو کې به ډولې ورو نه یو د اپیډرمیس لري وای او بلته درمیس لري وای نو دا ای شواګانی تیزی دي د درمیس لري سیګي نو دغه کینسر کوي او دا بي نه رسیږي د فریکوئنسي کمره دوسونه بنواله 315 نو دا د چربې مانیج کول لا نور ولګي نه په دې پوسټو کې دي پری وټامین دي 3 جوړ شي او دورې په دې پوسټو کې به دي یيني پترو مانی جګر تراشي جګر کې په بل عمل وشي الته د هورمون ډی 2 جوړ شي به ګردو تر اور سې ځان او ګردو کې په بل هایډروکسیلیشن عمل وشي او هورمون دي اکټیو هورمون دي جوړ شي سیکوستیرایډ هورمون به دا څه کار کوي دا ته شارټ کټ زما دا به په دې کلمو نکیل شي چې زب کوي دا ټکو لپاره د غاخونو لپاره د بدن سلسله لپاره کې شي په شلون بوګي د لسیګي د مسلو کې بل میګنیشیم جذب کوي نو میګنیشیم ما شومان کې کمی نو خبرې نشته ولې ریګي لاړې به یې خولې به راځي قبضې زیاتېني او غټونه د مانو په خېس وځي زلې درځاړې راکې خپلې خېجی څنګه چې موږ نه درې کړي خولې په ډېر راځي د خولې خوندې خرابې په سرې دړي خوب نه ورځي او یریګي غوند زلې درځا کوي او وسې ډېرې کوي او سوچونه کوي د وهم په بیمار وخت شي ذهن یې ډېر کمزور شي یاداش یې ډېر کمزور شي او کور کې جنگونه ډېر کوي کنځلې ډېرې کوي او پیسې جمع کوي او ځکه چې هغه بنی اسرائیل کله منسلوا جمع کول شروع کړ الله بند کړ امه تا پختن زما خل دی د بنی اسرائیل اولاد یو کوچرته غ منسلوانه مې بند شوی ار سبب پوره وي او به تی سسوګ د پیسې واخلی او زما خل دی چې سم کار وشي ځکه چې سبب پیسې او نه د خپل کور کې نه دی او نه د الله فلا راکې لګي یوني غریبانان نه دی نه خستل 110% په کار دی او بل چې کله د هورمون دی کم شي نو په وجود کې زینک نه استعمالي دا به چاته د 15 یو نه چرته نه کموي ځکه 15 یو نه چې کم نه ټول عمر بیماران 15 یو کال پورې نو به په دې وجود کې زینک نه استعمالي چې کله هورمون دی کم شي او کله چې په دې پوست کې نور ولګي نو لیتی سیجین له واسه یو لیمفوسایټ نو دا ډول د خو جراثیم نه ټینګي او ولته زینک چې نه استعمالي د وجود قدرتي طاقت کینی چې جراثیم ملکی نو زموږ پاکستان کې اوس کرونا شروع شو ټي بي شو بدونی شو زکام شو ډینګي شو کرونا شو ته دا ویډیو د اخیر پورې واورې د پښتنو یو خبره تر راځي خو هغه مال له روس تک لره نو چې خامہ خای واورې د اخیر پورې درې منټه پسته تر راځي الرجی نه یعنی د وجود هغه طاقت کمزور شي جراثیم نو مقابله کوي نو کرونا بدونی زکامونه ټایفاید تبې د مری خرابې دل بیا ګردی خراب شي روماتیک ډیزیز مختلف قسم الرجی نه او اټو ایمیون سیستم ته وي دا سیستم سیوا شي کله چې هورمون دی کم شي نو شوګر شي سرونیم کرولا شوګر دی پاکستان کې د شوګر وزن د مانو مبرګې وشي سوریسیس او کولون او پراستیت ګوره دا تاسو دی پوسټ کې ګډول یونه دی یو بیزیلی لري دی دا بي شو اغانې پراشي یو سپنجیوزم لري دی او سکن د اس نه شروع کی او اس سمارټ نو بیا کله دا هورمون دی کم شي نو دا خود وجود د لپاره کلشیم پیدا کوي د غاخونو لپاره د اډوکو لپاره د وجود سلسله لپاره به په وجود کې پیرا تایرایډ هورمون د وېدا سی واشي د ته د انګریزان د اډوکو غلم او یا غمګه شي د ونې نه جړلې خوري نو دا به په دې خپل اډوکو سره لګي د لې چې زو وجود له کلشیم پیدا کوم او د خپل اډوکو نه بیرو باسم چې نو وجود کلشیم پورا کوم لګي په دې ماشومانو کې ریکټس بيماریو کې زته اوس ریکټس ترازم دا د ملا واړو واړو اډوکو دی دا وې د ملا مخي خراب شي د ملا دړي شروع شي جوړونه دړي شروع شي ټول وجود یې سړی کې غاخونه سړی خرابي وګونه کې چې جوړوګي نری شي اورېدلې کم شي او ټول وجود یې دړکې اسی ناراسته پورتي خلک پسې خاندي مړه پتا کې څه بيماري ده او د شپاړس کاله پورې سکون خوري نو به قد کم پاتې چیت پاتې شي نه لوري او به کله دا پیره تایرایډ هورمون سی وای د هورمون دی د کمی د وجې نه سیکنډري هایپر پیراتایرایډیزم د ګردو نه کلسیم ډیر باروځي ریب زابشن دی ګردو کې کاڼي وشي او به هورمون دی په سلو خلکو کې کمی دوه پیس دولس د 42% خلکو بې ماشومان هم کېږي او د تاریخ نه لاندې وبنه راځي په تاریخ کې کاڼي وشي نو دا خو هغه انګریزانو موږ کوچول ورکړي ټول میته وي نو بیا د انګریزانو کې 1652 نو دی تاسو ته ځن ارزه به هم خو شي څومره وو خو شو زه یو کس مو پاکستان غړ دی او څوک 1500 پرچی به ورسي دا بخه کېګم دا بخه کېګم خو بس یو سړی یو ځل لاړ شي ولکه څه کار کوي بغیر مو کې کار کوي کنه کې د بيماري نو ملکی دی بس راځي دا چې کله دی ګلیسن په 1652 کې
دا ماشومان معلوم کړه په لندن کې چې دې ماشومانو د عملار ټیټیږي او په خې کېږي. نو دې انګریز ډېر کوشش کوي دا ماشومان ټیک شي خو ټیک نه شو. نو دوله د بیماری له نوم کې خوشتو انګلیش ډیزیز د انګریزانو بیماري ده. زه چې تروام کوم چې خلک لاندې انګریزانو بیمارو باندې مړه شو او دا پینسن د پوستکي ټیبي چې وشو نو رڼا یې ولا ورکړه ایسته ټیک ټاک شو. نو دې بیا 203 کاله وشو د انګریزانو ماشومانو کې درې بیماری راغلې، یو د بی ټی بي وه، یو د بیریکټس او یو پولیو. نو دې ته به انګریزانو تیارې بیماری ویلې. دې ریکټس بیماری ته چې پاکستان کې څو نمونه وشي دماغي کمزوري جټکوله راغلي دا پیدایشي ناجوړه دا سی پي ماشوم دی دا نخې کېږي ستا د ماشوم سرسان بیماری کلي دې باندې زړې راغلی دې پټې کمزوري یا جنټیک بیماری ده په دې جټکه راغلی دا په خپلو مینځ کې مرشته کړې ده دا معذوره ماشوم دی دا نخې کېږي. نو دې ته به پښتنو پخوا وا چې دا کمزورې ماشوم دی سورې پېښوې. یعنې پښتنو دلته خبره ختم کړې وه چې هلکه دې ماشوم د بیماری نوم د کمزوري ده او ځکه کمزورې دی چې د دې ماشوم د مټ یو پنډی دی چېرته 40 منټه روزانه تودو غرمو ته نه دي ښکاره کړي چې بیا داسې چل ونه کې د مټ یو پنډی ولې 40 منټه په کور کې د غرمو ته ښکاره کوه او چې کله غټ شو نو په دې غرمو ماسپښین کې په دې غرمو کې مونځ کوي او شړومبې او کوچ او سپین سپین ماسته ورکوه او په پاکستان کې 60 کاله ښه زندگی د انګریزانو د بیمارونه بغیر تیروه. دا ایشو هغانې دي دا بی دي او سی کنټروورشل دي لا پته نه لګي. نو بیا چې کله تاسو کې دا ډی کم نشي چې کله د پکې ډی کمې دو نو په تاسو به ای بم تباو بربادي ای نه پیسې اکانومي او اپ 80 سړی نه کمزورې 80 ناری نه جینای پیمیل او کله چې تاسو دا ډی دب کې کمیدل نو په تاسو کې به سی راځي کرونری ډیزیز او کنفیوژن او کرونا او بیکاره به او ای الرجینی به دب کې راځي او ډی چې دب کې کمیږي ډیزیز ها بیا چې کله په دې پوستکي باندې نور ونه لګي نو دا چربی بیا سیواشي. نو دا چربی سیواشي نو څه چلو کې چې دکه پیپ دې دغه نه اوبه راځي او پیپ دې بند کړه نو اوبه شاته به ځي. نو چې شاته ځي نو ټانکۍ کې به اوبه ډېرې شي. نو ټانکۍ ایسته سر وشي نو بیا د چربي سیوا شي نیسته لکه وي په سر کې رګ وشي او بعضې پیپونه هغه وشلېږي نو په سر کې رګ وشلېږي او بعضې هارټ اټیک رپچر نه کېږي او چا پیپونه پکې بند شي د زړه رګونه پکې بند شي او نو دا پیښه یعنی کله چې په دې پوستکي نور وروانرته نو دا چربي سیوا شي او کته کې وسلام ما خیال دي پیښه وي. نو مونږه پاکستانی چې نو مونږه نورته نکینو نورته نوم د بیماری نو وجه ولنو او کته کې وسلام.